د پښتون سره سلام کوم، هندو ته نمستې ویم، او کټي ته به کټې ویم او سپي ته به زه سپی ویم. چا راته وی چې ستا مازغه خراب دي، او ما ورته ویل یارېږه هله چې کله دې زړه خراب وي. بیا یې ویل ته اډو جومات ته نه ځې، او ما ویل دا کوم چې راځي دا شپږ ته خراب دي. ته چې څه یې ځان له به یې، هر څه چې یې ځان له به یې، هر څه چې یې هسې به یې. د وایرسو سره کېږي، د زړه خرابو سره به څه کوې؟ ګناهونه خو یې لیکل شي، خو د ثواب سره به یې څه کوې؟ دا خو یې ګران دی ستا که نه. زه رحمان چې بره ګورم ستا لویې ته، ښکته ګورم د ټپک لالا خانې ته. دومره عمر دی باقي دی ټپکیه، لکه ناست چې یو څه د چورلنډۍ ده. زه د ډګر کلي نه عمران خالد مې نوم دی، او تخلص مې لیونی دی، خپل شعر مې دی. زه اوس هغه لیونی نه یم ښه. خپل تپوس په خپله کولی شم، خپل ګزار په خپله کولی شم، بل د دې لاره اړولی شم. او ومې ورته ویل بس که تا نور ځان ډېر ستړی کړو، زه اوس خپل روزګار په خپله کولی شم. د منیري شعر دی چې دور د پیسې دی جي، ژوند ډېر بې مزې دی جي. چا نه چې تپوس کوې بس زرې زرې دی جي، چا نه چې تپوس کوې بس زرې زرې دی جي. مرګ ته نږدې شوي یو مرګ هم را نږدې دی جي، مرګ ته نږدې شوي یو مرګ هم را نږدې دی جي. هسې نن مې د دې زړه په سر، هسې نن مې د دې زړه په سر درد هم بې اندازې دی جي، هسې نن مې د دې زړه په سر درد هم بې اندازې دی جي. او نن به منیر نه چېړې، نن به منیر نه چېړې، نن هم بې نشې دی جي. دا شعر دی نوم خو یې نه راځي. دا زړګي چې مې د سینې نه ستا کوڅې له ځي نو څه لځي، دا زړګي چې مې سینې نه ستا کوڅې له ځي نو څه لځي. دلته یو به دوه ګناه کوي، حنکابې له ځي توبې له ځي نو څه لځي، د شپې یې وژنې سارې جنازې له ځي نو څه لځي. او منم چې تره یې دی دا وکړه شپې له ځي نو څه لځي، منم چې تره یې دی دا وکړه شپې له ځي نو څه لځي. او دې مور یې ویل پلار ته خو دې کشره لور دې شکي یم دا چې عمران ویني دروازې له ځي نو څه لځي. کال په کال چې له ډیرانه وړې خځلې، کال په کال چې له ډیرانه وړې خځلې، او د دنیا رشتې به داسې شي بدلې. چې به غم ستا په زړه فالج راغلی، هوا صحیح ده، چې به غم ستا په زړه چې به غم ستا په زړه فالج راغلی، او سپینې اوبه درته هغې سړي پرېښړې، دا ستا په نوم باندې د بل چا اعلان وشو. دې سړي پیسې په لارو کې چنګلې، دا کیسه درته د دوه وروڼو کومه، چې یو ورور د بل په مرګ شو ښاغلی. څنګه ستا انکار را باندې داسې کانې وکړې چې رحمت یې کو د تل دپاره غلی.